بنگلہ خراب ہو ایچ کے ما دی قرآن وای دزړه نراته گرانی اچھی بزہ کچی مچی نشتا و موٹی موٹی ادسی موٹی ولا گرا نا کچی دو کنی خلو دل جمع وای کنا نو میں ما تل تول خبر کوئی کنا نہ کوئی زما زړګیا قرآن قسم دې کته سره غپلې کوم تا ته ولي الله تا ته مې کمنټونه وکړه تا ونه کتل کاش ته مې وکړل کمنټونه زما هم زړه تنګ مال کې یو به مې دسکال کې راځي کو ټول به یو کې خبرې وکړو بالکل نه د جی کړ وکړه نه تا اریان خو نه جی کو کنه اریان خو مسو کو قسم په خدای مال دې ولر دې خو زنګ ورو نه نور کېده اریان خو ولي الله اریان مصروف و اریان اریان غو نه نه دا غپ لګې تر دې په خبر نه خو کې غم دا دې غپ لګې آ نه نه ز غپ لګم قران مې چې غپ نه روغ مې پر اس پر اولې ته درته ژوندې خبرې ته مې غوږ کېده خبرې ته مې غوږ کېده خبره ده تکو خبره ده تکو مړه داسې پراتی و شیطان مزی وانخلي خبرې ته مې غوږ کېده مړه چوکۍ شته دی چوکۍ کې خوند نه خبره ده تکو ولي الله داسې پروت ظالم شیطان کې مزی وا کې پیدا کړی دا زما داسې بې خونده کونه نه ده چې شیطان به پې مزې وکړي قرآن مې شیطان چې زما خواله راشي هغه رمونې هم رانه پناه غواړي خبرې ته مې غوږ کېدې ایچ کې ایچ کې دې رمونې نن څنګه ویډیو ارمان تا شرم نشته کنځل مه کوه کله دې چې ما ته څه پرابلم نشته هغه کنځل کوي نو تاسو ته څه پرابلم دی واله کو د نه سړي هغه خو رښتیا خو نه وي هغه خو ګپ لګوي سنو مې دې سنو مې دې سنو مې دې هغه خو هسې ګپ لګوي ارمان دی خیر دی بس څو کې هغه بس څه ګپ لګي یار څو ارمان ته لګي دی غولنه غولنه زه کنځلې کله کوم زه خو ګپ لګوم داریان دی چې شری وی کن هغه تا نه دوم بل څو بس څو کې اګنور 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 دینن څنګه دینن څنګه چل کړي خبرې ما نه پام دینن څنګه چل کړي دینن ویډیو جوړ کړي دی ولې ولا چې دې مینوالو تنگ کړي دي دا د سړي د سړي بچو دا څه حال دی ته ډیر ښه پخت پیږي ته هغه ما چی ویلی ورسره غولم راوسته کلیوالانو دا شی مره لري یا گیم پلی او کې والو گیم پلی شو هلالا وعلیکم السلام ایچ کی اخی طرف تکې نه وای ما او تا کی نو دغه چې دا ډانس ما سکو ولی ولاد خو تا د خپه ده بګورو قرآن می دید سو اگی شون دیدی ولی لا اریان خپکی کنه دسی ورته مو آیا نه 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 خپکی کدا زما تا سر کچی خان استا ریکوست چیز که اریان جگنو اریان جانو سنگ ای او دی بیا خبری نه لایک غواری نه چی ایچی اونو نه میشتا کی اریان تر خبری ورده را کهی اریان جانو گوست دی ولی لا در کی دونه کی فرما تا جانو ای اول نمبر تو جان جانوی دی نه دی دا خبرې دي دا خبرې بدل شوې نه ولې بدل شوم لو قسم په خدای چې اریان نه باندې اول وغه به تا وې نه بس پرې دا بس ولي الله سر زمان کټ بس زمان اریان مرګره دي بس په خبرې ته د سزان نه جوړ کوم چې به ته د سې شمې سره نه یېرش اریان ته هم جبر او باسي بتا مې نه شمه دولت هم سلام کوم ګل چاخت چې دی وادرې ساجد غولې په قرآن ښه د ورځې نه ولیدلې ولا کې د سره ګپ لګ اریان
زمړه اریانه هیڅ خبره نه ده. تا ته تش ګوري او ما سره تشناب کې ملاقات کوي. ساجد علي خانده خانده لا لا thank you bro no problem tell will you ودري کلیوالانو لوګ اوګو ان شاء الله ډبل ټاپ کو کوي کنه مینوالو داس خاستر دی نیولې دی اے سلیم کوکورا ته انبوکس کې میسج کړو مال غي مدیم نه ولاک څه دینه بغیر بل چسر وغږیږم کینه دروغ جنزا قسم دی اے درې دلنه آی لو یو وای درې ټول مخ کې آ ودرګا آی لو یو نو اسره کو نه غوښتي سترګي اړه خو یو ټوک نه متن څنګه لګوای کنه ته خو یو زلوري I love you. I love you. I love you. I love you too. نو چنجه درګه دا نازونه چې کې خو سر په مينې ویو کنه. ډیر خوشاله شم کردا دا ما بدل چې در داخله کول ډیر خوشاله شم. رمي باغ باغ شي. دې لکان دا ګل په زور بم تانه زو با ولی ولاده فوچ ته دا غشین را لیګی دا ستاده د غلطه د سره ناستی چی پکې احبت وران په خوده مې لازم چې په سور شمو د پاس د بلې ولا ای او کاش کې دیو ګناونه کړی د دی وای ونه کای کمای وادر واغ دنیا کې راته چې ولی ولای ونه کای راکه منه د شین را لیګل پک وران مې دی چې وای ونه کای کنه نور را واخله مته 20 وځو مې وګیم منډه بلې را ولې ګو ولی الله تا خو ما تاړو نو چې نن څنګه ښکارم او دغه توې مې به ته تشناب کې دا خبرې کوم خبرې ته مخکې ده تی ملنګ ولی نه پیژنې مې ډیر خام او درې ګو زما خبرې ته کوي تا نه ولا ما ته شیوانی خسته خبرې کوي شیوانی او ته مری جان کو یو ګیپ مت بونجادو ها دا ورشي شیوانی لزه لاړ څه ده شیوانی خو زما زړه دې سګي سيري جان مړه زما کې چینجې دې سم سر چپه سم څنګه به چې نه ستم خو نه راګي سم دی ولا ته ما خپل پټونه دي ټکونه پکې وې هغه بیچاره هغه کټ می مات کړي سیما ګلالې اچ کې یو ګرم تاسو دوانه ډانس وکړي دوانه وکړي دوانه ولا خداریان زما ګورو دی یس بس ټیک دزا او ته می صحیح استاد زخمونو ټکور اولو سره سپیا خاصه ورکه خاصه سپیکر ورو سپیا مو او سبب ده نه کونه خوړلې به بچکی دا ټولې ویډیو غانې به سبا راځي او زه به تاسو ته غین می پاریو چې خوره ورځ ګرځو کنه سبا په یو ګرځې کونه مشلېږي ظالمه بازار ته نشم تلې نن صدر کې ګرځېدم لیوانې کړم چا جامو غستلو ته چانی پریخي ولی الله ولی الله پریمی دی کما ویل کونه کې ګوتی در کوونه کې سم یا الله ولی الله پریدا دغړه دومره ناران خو ندی دومره نه غیر باندې کدا کار یو په قران شریف می له کور درته معلوم کوي خبرې بچو کوم ورشتي نه دا ورته سپیکر نظر ها ها درته ټیلیګا ډډو دی ډډو دی شیشه خو سره کوي ډډو دی درکا ورته یو پلان مره خوش نه اے تبم غړیږي خبرې ډېرې مکه وا
خود به ګډېږي. ارمان ارمان اگر ګډ نشي موبایل کې به کونه ښکاره کې ډډوزي. مریم درته نن چی خود له ویډیو کې ویډیو دی وکتله مریم څوک ده مرمره مرمره وای مرمره په ویډیو کې ده څه خولي وو مرمر را تخپل ویډیوګانې خودلی وي ته ما پسې رد بد وی وی لکان خاص ویډیوګانې رالی وی چې زه د سره هم بیا وی چې زه د سره نوم دا خبرې م کوم بیا ما پسې خلک رالیږي سړی بچی په دغه پسې مرمر خبرې م کوي مړه مرمر خفه کېږي او زما کور ودانې ده په قرآن اچ کې چې یو طرف ته تا کېنو مو بله طرف ته دا ټولې جنکې کېنو ملا چې تا خلم ستا مې تشې دا شوبې ښکلولې بس ته سه حرامزادې ګوري ګورو ته دوستورندې وایې دا کنه ډز ورکړه اے یاسینا دا کله غرايسته کدا غبلی جڑا جڑا لگ رہی ہے یا گرو دیتی رہی ڈڈو جا نہ نہ میرا ایسا کولری گلری کا میرا ایسا کو شروع نشتے وے تا ٹول اورز لبد بد کی گی وے کنا جان پر تو کی سنگے ہے اسے وے درتا او اے کہ تو چلے جا کون کدی ثواب کرو نہ کی تو اے ورتے کراٹو کی سنگے گئے او کراٹو کی پکی دا کوئی بات نہیں ہے گروئی سپیکر لگے چارج کم دے تو ہم جس نے موبائل بولتی تم جس کا بٹن ہم جس سے لگ گیا قسم نے موبائل میں چارج لگی آریان اس بڈانس کے ولدا سے گپ تسا ورواچ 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 دے ملنگ دے والا دے کر پڑ والا سامنے تو ولن مار ڈالر یہ باغ سندر والا اگر ڈالر والا پیو لگا ولی ولا ولی اللہ نہ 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 ڈالر والا غلیشا مستا تبم ڈانس کے پاج دگ بچی تلے نہ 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 خبره اریانه د سړی زویشا د سړی زویشا مننه یې چې سپینی خبرې کوم صحیح ده زه ولا که دوه ولې خبره کوم زه قسم دې زمون کور خواته ټولي بوډاګانی بوډایګانی جنکې دی واده ورېده
نو بوډاګان بوډاګان دي قسم دې خان لیدلې دې کور نه لیموش خو نه زمو کور خان نه لیدلې خو لیموش کې لیدلې ولا لا شپیل تر غلم دونه مس مس سجنه کوي مول دې ته بیگانه شیطان دوک کړم نه تسیا رمونی استاذ پکار دی دادی سے بیوا کا کونا نہ دا ریسپیکٹ گاش تھینک یو جل کما تھینک یو برو اے خبر کو ولی اللہ زما گرو راضی کنا لیکن ڈرامے اسرو کتنگ کی صحیح دا نو تو شرمے گنے چستا پ مخ کتاب گرو زو وخی جم ولی اللہ دے کنا اچکے وس گڑی گنا ڈرامے اسرو خیر کنے ڈرامے کنے ڈرامے